بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو لب خان شیرپوسټ تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو څنګه چې موږ تاسو ته ذکر کوو چې هغه ماشوم چې د هغې علاج روان دی او ضرورتمند دي مسلسل روان دی، ډېره موده پس دغه ویډیو موږ تاسو ته وړاندې کوو. د روژې نه مخکې چې موږ سره دې کې کب کومک شوی دی مخکې هغې نه پس چې کوم دی موږ سره چا امداد داسې نه دی کړی، خو بیا خو موږ کوشش کړی دی چې دا بېنوا نه دي پرېښي او د علاج رانه په ځای ونه درېږي. اوس هم خو دې وخت کې چې موږ ته پیسې رالې نو دا ماشوم به اسلام آباد کې ښودل وي. ډېرو ملګرو چې کوم دی موږ سره رابطه کړې ده خو پېښور ته بیا نه دی بوتلې او دلته وله پټی کوو، دلته کې چې کوم ټوپ دی کومه دوی ده هغه به دغه پلار یې په خپلو وي، دغه مور به وي چې روزاني صاحب سره په دې باندې څه پیسې لګي. خو کوم کسان راځي او وایي چې یاره موږ ورسره مدد کوو نو زموږ دفتر ته راتلی شي او زه ولې دوی راغوښتی شم مخامخ په ورسره میلاوېدی شي. خو دا زموږ څه شپږمه اوومه میاشت ده چې لګیا یو، اتمه میاشت ده، اتم میاشتې شوې مسلسل چې دغه ماشوم علاج روان دی او بیا دغه ماشوم دی چې الله پاک ژوندی ساتلی دی، الله دې ژوندی لري، ځکه چې دې موږ ډېر زیات دردولی وو او کله چې زه دا ماشوم صحیح کړم نو ډېر زیات خفه شم، ډېر زیات خفه شم. او چې چا لیدلی هم دی چا دا ویډیو ګوري او کتلی ده نو هم هغوی هم پرې خفه دي. هر سړي خپله مرسته هم کړې ده، خو دا دوه میاشتو کې دوه نیمو میاشتو کې چې کوم دی موږ سره څه مرسته نه ده شوې. خو بیا خو هم د الله پاک شکر دی چې دومره څه وي چې دوی رانه خالي لاس لاړ نه شي او څه نه څه ورته میلو شي. څه وایې په دې موقع باندې؟ په دې موقع زه دا یم زما د زوی علاج چالو دی. زما د زوی د ورځې 700 روپۍ ورځ لګي په پټۍ باندې روزانه مسلسل. موږ دله پټۍ ځکه نه ایسارو چې ډېره سخته ګرمي ده او ګرمي ډېره زیاته ده، د زخم زیات دی، موږ پټۍ ځکه نه پرېږدو. موږ وایو چې که پټۍ موږ پرېښو هغه نه چې ماشوم سر راته ډېر شي، موږ پټۍ له سره نه پرېږدو او روزانه یې موږ پټۍ له بوځو. دا اوس مې پټۍ هرڅه لاس کړي ځم به څه به راخلمه او زه به دې بوځم پټۍ له سر مې نه دی راوستې، سر ډېره ګرمي وه ما اوس موسم خو روس پې بوځم، اوس مې دا دی راوستې دی پټۍ له اوس پې خوا بوځم ما ویل که چې دې خوا ورشم. زموږ د طرفه ورته څه بندیز نه دی راغلی؟ نه هېڅ هم نه دي راغلي. دا لږ ښه علاج چالو دی، ښه دوایانې ورته جاري دي. هفته پس د ده 2000 روپو د ده خامخا لګي. هفته پس د ده په 200 روپۍ یو بوتل دی هغه ولې موږ راوړو او چې راشو بس تش یې نیو لېږلې خامخا ولې پیسې راکوي. کتونکو دغه ستاسو د وړاندې دي او ما په بعضو ویډیوګانو کې ذکر خو هم کړی دی. زموږ ډېر داسې څه دي چې هغه په ویډیو مخې ته نه راځي ځکه چې کار ډېر زیات دی ورسه په ویډیو چاته یې پیسه کوه چاته داسې لیږه، خو دا نظام او دا کار د الله پاک چلی دا زما د وسه نه ده او دا واده م کړې ده بیا هم کوو چې زهر دی زهر، ځکه چې موږ ته خو سکون نشته، خوب نشته، آرام نشته. دا پردي غمونو چې کوم دی پردي فکرونو چې دا کال وکړي یاره نن څه نشته دی، نن دا چل دی، نن دا چل دی، نن دا چل دی. به چې څه وي موږ وایو یاره کوشش کوو لګیا یو درلیږو نه وي خو هغې له داد او بروسه ورکو. ما بار په ډېرو ویډیوګانو کې ذکر کړی دی خو کروڑه روپۍ راشي او زه پې هفته میاشت 2 میاشتې 5 میاشتې کال مزې وکړم، بنګلې والم، ګاډي والم، پلاټونه والم، بینک کې کېږدم. خو چې زه نه یم نو یو قصه درته کومه چې یو مشر کور ته کور وړل انګوره، هغه لاړه مانځله چې واپس راغی نو ورته وی انګور څه شو؟ وی خو ټول له بچو خوړل. وی یوه دانه هم نه ده پرېښې، وي نه یوه دانه هم نه ده پرېښې. هغه سره چې کومې پیسې وي نو هغې د الله په لار کې ولګولې چې په ژوندونو ماته دوی څه نه پرېږدي نو په مړي به راته څه پرېږدي. نو کتونکو هغه ځای کې خپل عمل په کار راځي. دا زه دوی ته هم بار وایم او نصیحت مې ورته کړی دی او کوم یې ورته اوس یې ورته کومه چې بس د الله نو یېرېږي او د الله نو غواړه الله به دا ټیک کوي، ځکه چې په پیسو خو پاتې نه شوه، لکونه روپۍ پې ولګېدې، لکونه روپۍ پې ولګېدې. څه وایې ته په دې موقع؟ دې موقع خو زه شکر دی په دې یاد یم چې لکه هر څه په ټایم کېږي او شکر دی ګزارش شوې ده، خو بیا هم احتیاطاً به بوځو چې ډاکټر ته وښایو کم از کم د په دوایان هم لګي د هر سال په ټایم ده پیسې هر څه خو در رسي که نه؟ او پیسې خو را رسي. صحیح دی. دا ونیسه کتونکو ضرور هم دې ماشوم کې چې کوم دی مرسیال شي
روژه کې دوی ته خوراکونه رسېدلي، اختر کې دوی ته چې کوم دی کپړې اغوستې شوي دي دوی ته. د اختر نه پس سویمه پیره ده، خو نن مې ویې چې یاره په ویډیو باندې لږې خبرې کوم، تاسو سره شریک کړم. ماشوم چې کوم دی دې وخت کې حالات ډېر ښه دي، خو اسلام آباد کې صحیح ډاکټر ته ښودل نو خو تاسو را سره مرسته وکړه، انشاءالله دا به صحیح ډاکټر ته وښیو. نو ضرور هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. ډېره مننه کوم، خوشحاله اوسئ.